نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پاک متعلق بیان میں شروع کرو درتا غالباً دیتا میں خبر رسول وچے دا مور بی بی دا وفات نپس دا نبی علیہ السلام مبارک تربیت دا غنک عبد المطلب پخپل ذمہ دار اغشتو او دا پیغمبر علیہ السلام بے لیر زیاد خیال ساتا دا خپل بچون بے دا قدر پا نظر و تکتل او دا غی اسو وجه بے یو خودی یتیمو او دا سی یتیمو چی پلاری دا پیدایش نمخ کی وفات و مور پا ماشوم والی کی وفات شوا نو پا یتیم دا انسان در رحمی جو ام پا پیغمبر علیہ السلام کی غدا سے نخیلی دلی وی چی غدا سرداری و دا کامیابی نخی وی در دی حد پوری عبد المطلب دا بیت اللہ پا خوا کی بسادر خور کر او پیغمبر علیہ السلام بوری ماشومو او پا غسادر دا پاس بے دے کیلاو او نور چی سمرنوسیو بچیو او پا سادر دا پاس ناستی تا نپری خودل نو بعضی بچو بو تاوی دا زمونگ روارت تتلا دوم رمین والی ورکے مونگ ور سر زمونگی ترونیو مونگ ور سر یوزی پا سادر ناستی تا نپری دے وی تاسو تا پتن لگی چی زمان دی بچی سمرنوی شان دے دل بخده یولوی شان ورکے یو مرگری وی چی یو دل در عالم بیت اللہ شریف تا و عبد المطلب دا بیت اللہ نا تاویده و دیر زیاد خپاو او داد و آگانه کول چه خدایا زما بچه مال راکا خدایا زما بچه مال راکا نو ایما دا چانه تا پوسو که چه سچل شویده چه عبد المطلب دوم را پریشانه ده ویدار ده یو نوسی ده او اغا پا اوخ سور چه تا تلی ده نو اغا نا وقت تکلی نو دیزه که پریشانه ده وی لک سات پس نبی علیہ السلام پا اوخ سور راغی ما شمو خو پا اوخ سور راغی دا اوخ در اکوس شو عبد المطلب ورمن رکلو زان تیرا ترغان باسا وی بچی غم می ختم شو تمی اولی دنو خوش آلا شو دیر ازیاد تمین نبی علیہ السلام سر کولا اتفاقات دو چی پا نبی علیہ السلام پا ما شموالی که دا غمون را روان دی نو عبد المطلب هم بیمار شو او دا وقت که دا حضور پاک عمر اتکاله دی دلگو مرده نو خپل بچی راغون کل او بچو تولی چه بچه زما سر زیاد فکر ند خپل مال ده ند خپل زامنو ده ما سر ده ما شم نوسی فکر ده ده درد ما درده ده ده غم ما غم ما غم جن کئی نو سوک بایی چه زما ده بچی زی مواری بوالی او پداس نظر ده تو گوری لکه ده خپل اولاد بچو ټولو وی چې بابا ته مونږ ته حکم کوا مونږ به د داسې تربیت وکړو چې د بچي د به زیات تربیت کوو نو عبد المطلب خپل زوی ابو طالب دې له منتخب کو او ابو طالب یې ځکه منتخب کو چې دا د پیغمبر علیه السلام د پلار سکر ور و میندې خویندې وې دا نور ترورې چې و د دې میندې جدا وې او د ابو طالب او د پیغمبر علیه السلام د والد محترم میندې خپلې وې نو هغه منتخب که ابو طالب ته وی وی دې بچی تا ته سپارم دا یتیم نه د پلار نه هم او د مور نه هم د ده به داسې خیال ساتې چې د خپلو بچو نه به یې ښه خیال ساتې او بیا دې کې عبدالمطلب وفات شو یو سړی وی وی ما پخپله چې جنازه د عبدالمطلب مونږ وړله نو وی نبی علیه السلام ماشوم و دې جنازې پسې روانو جړلې چا ته وروسته تپوس کړی دی وی تا تا دا عبد المطلب مرگ یاد دی وی او دا خود اتو کالو پا آغا وقت که اتو کالو پا عمر کی نکلا تربیت پاتشو ترت چه ابو طالب دی او حقیقت داری چه ابو طالب چه بیاد نبی علیہ السلام کم خیالو ساتا نو دا سی بخپلار دا بچی ماغا سی خیالو نساتی نیر زیاد بیزان سر نزده گرداو او چه چر تا بطنو خپل بچی بی نبوتل او نبی علیہ السلام میزان سر بوتا او نخی وی پکی پتا وا پا مکہ کی دا خبری مشوری وی کاهنان براتلل او پیغمبر علیہ السلام تا بے قتل نجومیان براتلل اگر تا بے قتل دا سے ناشنا ناشنا حالات پی خیدل چه خلق و ماسوسولا چیر دا آخر زمانے پیغمبر راتلو والا دے واغ دا آخر زمانے پیغمبر بومدی جوڑے گی لکه اوس مثال پتور یو خبر مشهور دی او په حدیثو کې دی او د قران حکیم نم ثابت دی او په حدیثو کې مشتا چې قیامت برازي او د قیامت نمخ کې به حضرت عیسی علیه السلام الله قران کې الله فرمایي جمده اسمان تا پورته کړی دی
او حدیثو کې راځي چې دی به د قیامت دماغ کې راکوزیږي او دا هغه دماغ کې به یو نیک سړی وي حضرت مهدی د هغه حکومت به نو یو سړی مثلا نیک پیدا چې او خلک وي لکه د کې د هغه مهدی صفتونه شته او د پیغمبر علیه السلام کومې علامې او نښې چې وي نو هغه هم ټولې موجود دي دقرنګې د مکې خلک یهودیان عیسایان او د نورو دینونو خلک په دې انتظار وو چې نبی آخر الزمان دنیا ته راتلو والا دی هغه کومې نښې چې وي هغه ټولې موجود دي او بیا د پخوانو کتابونو خلکو او نجومیانو کاهنانو دا ټولو خلکو دا نښې په پیغمبر علیه السلام کې لیدلې نو ابو طالب هم په دې پوه و نو د پیغمبر علیه السلام به ډېر قدر کو او ډېر احترام به کو او ډېر زیات عزت به کو تر دې حده پورې چې یو ځل په سفر ته نبی علیه السلام د ابو طالب د تجارت په سفر د عربو ټول ګذری اوقات به په تجارت و ځکه په مکه مکرمه کې غله نه کېده اوس پورې نه پکې غنم کېدل نه پکې اوربشې کېدلې او هېڅ قسمه نه پکې اوبشته او شال غرونه دي نو د هغې ټول نظام به په تجارت و نو ابو طالب یو قافله د تجارت واغېسته او شام ته روان شو ډېر خلک ورسره په دې قافله کې شریک شو مالونه دي پکې نبی علیه السلام دی خو ماشوم دی دغه وخت کې نو د او دې وخت کې د حضور پاک عمر 12 کاله دی نو چې هغه روان شو نو نبی علیه السلام عمر پسې ورو روان شو ته سنی ورکړه بچی لوی سفر دی عمر دی لږ دی 12 کاله دی نو ته تا نه بوزم خو پیغمبر علیه السلام ورپسې خپه شو نو چې خپه شو د هغه خفګان یې نه شو زغملې نو روچر یې کړه وی زه ډېره ښه ده به وبه دې ځم دا لومبی سفر دی د نبی علیه السلام مبارک شام طرف ته قافله روانه شوه بصرا یو مقام دی چې هلته ورسېدل خو به داسې قافله وه چې یو ځای به یې دمه کوله بیا به لاړل بل ځای به یې دمه کوله بیا به یې بل ځای دمه کوله چا به اغېشتل کول او چا به خرڅول کول نو دا بصرا یو لویه علاقه ده یو لوی ښار و په هغه زمانه کې هغې سره خوا کې د قافلې د دمې یو ځای و چې قافلې به لاړې نو هلته به قافله ودرېدله ایساره به شوه او یو بازار به ولګېد میله به ولګېدله چا به شی خرڅه و چا به شی اغېشته دا به تجارت و روزګار به و کاروبار به و نو چې څنګه دې بصرا کې دا قافله ایساره شو او خیمې یې ولګولې دغه دی د عیسایانو یو راهب و چې هغه راهب د عیسایانو دی چې هغې به ځان له په یو جونګله کې دېرئ یا په یو سمڅه کې په یو غار کې دېرئ او د الله تعالی عبادت کوي هغې وعده نه کوي د عیسایانو راهبان ودونه نه کوي نه بچی وي نه ښځی نه ماشومان یې به ځان له پروت یې لږه غوندې ډوډۍ خوري او هغه خپل عبادتونه کوي اوس هغه راهبان د عیسایانو نشته پخوا به دا ډېر زیات و نو په یو غار او په هغه غار کې دا راهب پاتې کېده او دی به کله کله راوته کله به میاشت پس راووت کله به دوه میاشتې پس راووته دنیا به ورته په انتظار وه خلکو به ترې دواګانې غوښتې خلکو به نظرانې تحفې ورکړې غار ته به دننه شو داسې ډېره موده پس په راوته نو چې دا قافله د ابو طالب د قافله په دې بصرا مقام کې دمه شوه نو دا راهب راووته او راتلو سره نیغه په دې قافله کې ترمذی شریف کې دا حدیث دی راتلو سره نیغ په دې قافله کې وردنوت او دې به چې قافله به کله هم راتله دی به نه راوته چې څوک بلونو دی به راوته عام به نه راوته نو خلک هم حیران شو چې دا خو قافله ده او د دنیا خلک د تجارت کېږي دا راهب څنګه دا پادری راووته بحیرا د ده نوم و بحیرا چې راووته نو په دې قافله کې ګرځېده او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مټک لکونی و او سوی وی هذا سید العالمین وی دی دی ټول مخلوق سردار دی وی هذا رسول رب العالمین وی دی دی رب العالمین دا پروردگار دا طرف دا رسول جوڑی دون کے دی دا پیغمبر جوڑی گی هذا سید العالمین دا ټول مخلوق سردار دی او پا دبانی با خدای پاکومت تا هدایت ورکی خلق حیران شو د 12 کالو د ماشوم متعلق ته دا خبره څنګه کې وی ګورې خلکو وی ته څنګه دا خبره کې وی زره ته دا خبره په دلیل کوم ما سره کتاب موجود دی کتاب را واغشت کتاب ته به هم کتل او نبی علیه السلام د مخ مبارک ته به هم کتل وی زما په دې کتاب کې چې د نبی آخر الزمان کومې نښې دي هغه ټولې په دې کې موجود دي یو خدا خبره ده د ده د سترګو نښې ما سره شته د ده د رنګ نښې ما سره شته
دغه شکل نخې ما سره شتا دغه طبیعت او د عادت نخې ما سره په دې کتاب کې شتا د نبی اخر الزمان چې کومه نخې دی خو پکې موجود دی دویم سری وی دا قافله چې په دې غر راخته کېدا وی ما ورته کتل دې قافلې ته نو وی دا سې کاڼي بوټي ما ونلی چې هغه دې ته سر نه ښکته کړی او دا کاڼي بوټي بغیر د هغه انسان نه چې هغه نه خدای پیغمبر جوړوي سرونه نه ښکته کوي دا ترمذی شریف په حدیث دی او علماو د دې حدیث توثیق هم کړی دی چې مضبوط حدیث دی دا دوه شو دریمه دا ده چې وی ګوره د ده په دې دواړو اولو په دې منځ کې یو مهر لګېدلی د پیغمبرې وی ګوره د منبوت مهر هم پشته دا خبرې وکړلې او دا پادري لاړ هغه خپل دغه ته دا راهب ننوت هغه خپل غار ته هغه خپلې سوړي ته او دې خلکو ته تاسو زه د دې لک د برکته ډوډۍ کوم هغه د هغه خپل وس مطابق سه ډوډۍ برابر کړه او دا ابو طالب دې قافلې لې راوسته ورته کېښوده خو چې دې راووت دا ډوډۍ راوسته دې وخت کې نبی علیه السلام اوښان بوتلي او بخورنه ځکه چې چا به په قافله کې د ګیا خدمت کو چا به د پخلي خدمت کو چا به د اوښانو خدمت کو قافله کې خو به دومره کسان نو نو نبی علیه السلام مبارک اوښان بوتلي ګودر ته سیراب کولو له نو چې راووت نو وي څه شو هغه هلک وي هغه ته لې اوښان سیرابۍ را روان دی وی ما خو ډوډۍ د هغه د برکته درته راوړه دې کې نبی علیه السلام را روان و وی ګوره بل دلیل وسو وینې وی تاسو خو ماته وی چې څه دلیل دی نو ما خو ورته وختي دلیلونه وی خو بل دلیل م وګوره بل دلیل دا دی چې وی ګوره نور دی که نه سخت نور دی ګرمي ده وی او وی په هغه سورې پرشتو کړی دی د وریه سورې دی په د فرشتو له طرف نه په سورې دی ورته وګوره او خلکو وکتل واقعي نو چې څنګه نبی علیه السلام اوښان راوستل او څه میلول نو هغه چې کومه اونه وه نو د هغې اونې سوري ته خلک ناست و د سوري دی پکې نو نور نور و سوری خلکو نیولی و وی ګوره تماشا کوې چې نبی علیه السلام راغې سوری نو نور دی نو دی په نور باندې کېناسته نو خلکو ته وی ګوره ورته اوس نو چې خلکو تماشا وکړه نو هغه اونه لږه کږه شوه او هغه سوری په پیغمبر علیه السلام ورته وکړه وی دی بله نسه شوه وی د ده سرپرست څوک دی وی دا قافله دا مشر ابو طالب د سرفرست دی وی دا ماشوم دی څه دی وی دا مرواره دی زوی مې دی وی زوی دی نشي کېدی زوی دی نشي کېدی د ده پلار مخکې وفات شوی دی زما کتابونه دی دا وایي چې پلار د ده د پیدایش نه مخکې وفات وي ورواره مې دی وی ښځه دی له قسم در کومه د خدای د پاره دا لک مه بوزه شام ته هلته کې راهبان دي هلته جادوګر دي هلته کاهنان دي او دوی به ملکي دنه نقصان به ورته ورسوي مهرباني وکړه دی واپس پکې ته ولېږه دې مه لېږه نو هغه راهب ورته قسمونه ورواچول ابو طالب ته چې ته مهرباني وکړه دې مه شام ته مه بوځه شام د اهل کتابو د مولیانو د دغې خلکو د ظاهرانو د کوټګرو او د کاهنانو علاقه را دې دنه نقصان یې نه کېږورې نو حضرت ابو طالب نبی علیه السلام بیا واپس د بعد مرګرو سره مکې مکرمې ته راولېږه اتفاق ته ګوره قافله رخصتېږي او دې کې اوه کسان را روان دي چې اوه کسان را روان دي د روم نه ترمذی کې راځي اوه کسان نو دی راغلل دې راهب سره دېره شو خلک خو د نیکانو نه دعاګانې غواړي نو دې بحیره راهب ورته وي هلکه څوک یې مونږ د روم نه راغلي یو د روم نه راغلي تاسو سره دا تورې او دا سامان دا څه خطرناک غوندې خلک یې وی یو خطرناک خو یو وی څنګه وی مونږ ته خپلو مشرانو ویلي دي چې هغه نبی آخر الزمان دنیا ته راغلی دی او په دې شام کې هغه په دې میاشت کې هغه د شام سفر کوي نو مونږ ورته لارې نیولې دي چې کوم ځای په ګوتو راشي چې مړی کوم دا میاشت هغه د شام د سفر ده نو مونږ لارې نیولې دي چې په ګوتو راغی چې دې مونږ مړ کړو نو دا پادري ورته وایي دا راهب بحیرا وی قمقل نه یې وی ولې وی د کوم انسان چې الله د پیغمبرۍ فیصله کړې ده تاسو هغه وژلی شئ یو خو خدا وایې چې هغه نبی آخر الزمان جوړېدو والا دی او بل خو یې مرګ پسې ګرځې نو چې د چا الله فیصله کړې چې دنه به زه اخیری پیغمبر جوړوم او امت ته په هدایت ورکوم نو یو خو د خدای مقابله ده او بل دا دی چې تاسو وژلی نه شئ نو هغه کسان هغه اوه کسان دې راهب قایله کړل
ناغي بیا د سر ایثار شو خدب دا سوچ په مون ختم کو دا یو واقع شو. دویم سفر نبی کریم صلی الله علیه و سلم د شام کړی دی. دی وخت یو د 12 کالو دی. هغه وخت کې عمر 15 کالو چې دویم سفر یې کړی دی. هغه شام ته رسیدلیم دی په هغه دویم سفر کې. خو په مکه مکرمه کې چې د نبی علیه السلام کم جندو دغه وخت کې ډېر عجیبه جندو د مکې خلکو د پیغمبر علیه السلام ډېر زیات قدر کوو، لږ نه ډېر زیات قدر به کوو او ډېر احترام به کوو، ځکه پیغمبر علیه السلام په جون کې دروغ به نه ویل، دروغونه به یې ځان ساتو، دروغ اسم لوی جرم دی. او په کلي کې چې کم بوډا به و او کم بوډا ښځه به وه بیمار به و د هغې خدمت او هغې له به منډې تړلې والې او د وعدې خلاف وردي نه ده کړې، هر چا سره ښکلی مزیدار خشته جون تیر کړی دی. یو صحابي دی وروستو مسلمان دی، حضرت صاحب ابن یزید رضی الله عنه، هغه وایي ما سره نبی علیه السلام په لکانه کې په تجارت کې شریک پاتې شوی دی. وایي قسم دی که دومره رښتونی او امانتدار انسان ما په دې خپلو سترګو لیدلی وي. یو بل ملګری دی، هغه وایي نبی علیه السلام سره په مکه مکرمه کې زما څه خبره اتره راله، وایي ما ورته وایي چې ودرېږه زه دله دا شعر اوړم. وی نبی علیه السلام ما ته وی چې ښځه شابه راوړه، وی ما چې ته راته دلته ودرېږه زه یې راوړم، وی ما ته وی چې ښځه دلته تاته ولاړه یم شابه دا شعر راوړه. هغه وایي چې زه لاړم نو ما نه هېر شو، هېره مې شوه خبره، ورځ تېره شوه، شپه تېره شوه، درې ورځې پس اتفاقي په هغه لار تلم، خبره مې هېره شوې وه. انسان دې هېرېږي. وی چې په لاره تلم نبی علیه السلام هلته ولاړ و، نو ما وی چې زه خو ما نه هېره ده، نه هم دا خبره. وی ما ته وی لکه عجیبه کار دې راسره ونه کړ. مې چې ولې وی ما سره دې وعده وکړه او ما هم درسره وعده وکړه چې دلته به ولاړ یم، نو د الله بنده درې ورځو نه تاته زه دلته په انتظار ولاړ یم. دومره د وعدې پابند مونږ خلک، د وعدې نو څه پروا نه ساتو. وایو ځان ته عاشقان د نبی علیه السلام او ځان ته د پیغمبر علیه السلام محبتیان وایو، امتیان وایو، دروغ ټول وایو، پروا نشته. حالانکه دروغ ډېره لویه ګناه ده. نبی علیه السلام د دروغ متعلق فرمایي چې د دروغجن سړي د خولې نه چې کوم بدبویي ځي، بدبویي یو میل فرشتې ته تختي. مونږ ټول دروغ وایو، ټول دروغ د بل دپاره خلک دروغ وایي. د وعدې خلاف ورزي څومره دا کار به خام کوم ښه نه کوي، دا سار کوم ښه سبا بیا نه کوي، دروغ وایي، د دوکې کوي، د وعدې خلاف ورزي کوي، دا ورته اډو ګناه نه ښکاري. حالانکه دروغ ګناه کبیره ده، وړه ګناه نه ده. د وعدې خلاف وردی ګناه کبیره ده، وړه ګناه نه ده، لویه ګناه ده. ګورې یو وړه ګناه، یو لویه ګناه. د وعدې خلاف وردی نبی علیه السلام فرمایي لا دین لمن لا عهد له، چې څوک د وعدې پابندي نه کوي د سر نه دین نشته. ته دین نه خلاصې، ته لا پاتې د پیغمبر علیه السلام د امتیت دعوه کوې. دروغ ولې وایې ته؟ دروغجن باندې خو د خدای قرآن حکیم وایي په دروغجن د خدای لعنت ورېږي. جون دې پاک تیر کړی دی په مکه مکرمه کې، پالکانه کې خشته ښکلې پاک جون. چا دې تپوس وکړه په مکه کې خو به دا ډمتوب او دا دنګه ډونګه او دا قصې پیسې وې، نو د نبوت نه مخکې پیغمبرۍ نه مخکې هلکانې جوړ کړې دا کار چې ته کړی دی که نه؟ وی یو ځل مې ګډې چیلې سرولې، هر پیغمبر باندې خدای ګډې چیلې هم ګورې سرولې دي. الله یو شان دی، ما من نبی الا رعى الغنم. حدیث کی راضی هر پیغمبر گڑ چیلے سرولی دی. صحابہ دے تپوس کی و انت یا رسول اللہ تا سرولی نی؟ وی امام سرولی دی. ولی گڑ چیلے ولی سرولی دی؟ دیکھ ریر حکمتو ندی. یو خدا چی سو گڑ چیلے سری نو گڑ چیلونا دا مشاقت شی بل نشتا، اخو بگر دی پا دشتو ماندی تب امر پسی گر دی چی دا مخ کرن دا مشاقت بلد شی تا باندې به د هجرت سفر راځي، د جهاد سفر به د پسې راځي، د دعوت سفر به دل راځي. نو چې مخکې نه بلد شي وګرځې لږ غوندې، خپو کې د طاقت د ګرځېدو پیدا شي، وجود کې د مشقت پیدا شي. په هلکانو په ماشوموالي چې کوم سړی مشقت جون تیر کړي، وروستو بیا مشقت کولی شي. او په هلکانه باندې چې سړی د آرام آرام طلبې جون تیر کړي، وروستو مشقت جون نشي تیرولی. یا وشوه دویم د دې ګډو چیلو داسې مثال دی لکه یو متر چیلی چې څوک ساتي کنه او پسه چې ساتي، نو دې هر وخت ورته متوجه وي چې ته پردې فصل ونه خوري، سوچم کوي. او چېرته شرمخ پرا نه شي، شرمخ یې رانه ونه تختی، چېرته غل پرا نه شي، رانه ونه تختی. د اوبو غم ونه کوي، د ګیا ونه کوي، د باران د بچ کېدو غم ونه کوي، د دارو درملو غم کوي، ناجوړه پکې نه شي. د قرآن پیغمبر د امت غم کوي چې دې دا د دې یو ټریننګ دی، د دې یو تربیت دی.
ګره چې له رانه شرم خونه تختی دا امتی رانه شیطان اغوانه کی دا امت رانه نفس او خواهشاتونه تختی دا شرم په شکل کی او ګره چې لوله لګیا دی دا اوبو د خوراک بندوبست کی د قرانه پیغمبر امت له لګیا دی ظاهری جسمانی بندوبست هم کی او روحانی مول د خوراک بندوبست کی ګره چې لو تربیت سره بده پدات رایان شو ده پاره چې ته د امت څنګه تربیت ساتي څه خیال بساتي نو سموده پیدا کار کړی دی او بل ګڼو چیلو سره چې چا تعلق عجزي پکې پیدا کی ځکه عجزي ده اوښان چې څوک ساتي هغه کې قبر پیدا کیږي ځکه عجزي پیدا کیږي نو نبی علیه السلام وایي ګڼه چیلی مې یو ځل سرولې نو ما ته چا وایي چې په مکه کې نن واده دی او پکې ډول او سرنا دي نو هغه ډول ډول به ډنګېده او هغه باپونه به یې والو سندرې به ویلې کېدې وی ما ته ملګرو وی سیل نه کو مې ځای چې ځو وی چې راغلم ماسخوطن نه پس وی دا قصه نه وه شروع شوې کېناستو ګیر چاپېره خلک راځي راځي جمع شو وی زم کېناستم ډوله او سرنا او هر څه قصه پیسه پکې راغله او هر څه چې وشو وشو وی ما له خدای خوب راوسته اوده شوم په لاسته ودیم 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 او خلکو چې څه کړي دي زه خبر شوې چې هغه قصه پیسه خلاصه شوه وی بازګري داسې وړه کولم چې زه چې ځو وی مې چې قصه به کله شروع کېږي وی چې ختمه شوه او خلاصه شوه کودکی مودکی ور پخته شو او خلک خو لاړل خواره شو وی هېڅ نه خبر نه شوم وی په ماشوموالي کې م خدای زره داسې څیزونه ساتلی یم بیت الله یو ځل جوړېده نو خلکو ګټې راوړلې نبی علیه السلام وی زه لا ماشوم وم نو ما به ګټه راوړله نو زما تر عباس خو په عمر کې دې دوه کاله مشر وم نو ما ته هغه عباس وی چې رواره داسې وکړه دا اوږه به دې په دا ګټه خوږ شي نو ما لنګ والی و لنګ کمیس به نو نو پرتوک په ځای مې لنګ والی و نو وی چې دا لنګ دې اوس پرته خو راکوټې ماشومې نو دا دې په دې اوږه باندې کېده نو دا ګټه به دې دا تیګه به دې د اوږه نه خوږی نو حرب به بربند ګرځېدل د هغې خو څه پروا نه وه هغې خو به طواف هم بربند کو نو ما هم وی چې زه خو ډېره ښه ده نو چې ما هغه لنګ سینګوس پر د اوچتو مې وی دې کې په ځمکه پرېوتم او سترګې بقې او پانسېرې او چغې کې ازاري ازاري ما له خپل لنګ راکې لنګ راکې وی د دغې نه پس زه بربند نه یم لیدلی شوی خدای په حفاظت کې ساتلې نو ګوره ابو طالب څه وی ابو طالب سره چې کم جون دی ډوډۍ ته چې به کله نبی علیه السلام ورسره کېناسته دی نه خې دا ده دا مینه خو هسې نه پیدا کېږي یو ماشوم سره محبت هسې نه پیدا کېږي نو وی په ډوډۍ به نورو بچو زما شور کو نبی علیه السلام به شور نه کو غلی به کېناسته دی یو عادت زما نورو بچو چې به کومه ماشومان خو هر خوا ګوتې وړي را وړي که نه او د نبی علیه السلام د ماشوموالي نه د عادت و چې د خپلې مخې نه به یې خوراک کو د بل مخې نه به یې ګوتې نه وړې او وی بله فایده به سوه وی چې موږ به ډوډۍ کېښوده او نور بچی به دی به نو زر به خلاصه شوه او چې پیغمبر علیه السلام به کومه ډوډۍ کې شریک ناست و برکت به پکې پیدا شو نه به خلاصېده او وی زما نور بچی چې به سهار وختي راپاسېدل نو د چا پوزې نه به کڼ بیده د چا به سترګو چخې نیولې وې د چا به غاښونو نه څخاو بتلې او وی د نبی علیه السلام په ماشوموالیو کې ما د خولې نه لاړې څخا او یا په سترګو کې چخې یا په پوزه کې ګند نه دي لیدلې صاف سوتره به او غاښونو به یې داسې چمه کوو لکه ګلی چې په خوله کې نیولي د ماشوموالي نه صفا سوتره به نور بچو به یې په خټو او په لختو کې لوبې کولې او نبی علیه السلام ځان په ماشوموالي کې صفا او پاک ساته دې وجې نه داسې ماشوم سره د خلکو محبت زیات پیدا کېږي نو خلک نخې هم پکې راوباسي او خپل ژوند هم د ماشوموالي خښترې دروغ نه وایي وکړه د چا په کور ضرورت راځي ما له شا به سودا راوړه په منډار چاله منډه وایي دا ابو طالب په زړه کې دا د نبی علیه السلام قدر پیدا شو د خپلو بچو نه به یې زیات ورته لحاظ ساتو او د مکې خلکو هم د نبی علیه السلام به ډېر زیات لحاظ ساتو دې حتی خبره ورسېده چې د پیغمبر علیه السلام خپل نوم خلکو نه یادو امین او صادق به وته وي په دې مشهور شو بس چا د نوم چا نه یادو هلکه هغه امین څه شو امانتګر او صادق هغه رښتونی څه شو خلکو به ورته صادق او امین وي په محمد یا په احمد صلی الله علیه وسلم چام نه یادو امین ورشه هغه امین ته آواز کړه امانتګر ته ورشه هغه صادق ته آواز کړه هغه رښتونی ته خو د چا به ضرورت او سامان ته به جتو بل شي ته به جتو نو فوراً او که په لاره به څوک روان و پیټې به وړو ورمنډه به کاکا جي راکه د سره کور ته یوسم زنانه سره به پیټې و اله راکه ابی یا ترورې د سره کور ته یوسم دا خدمت یې کو په دې ماشوموالي باندې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک صفت دی الله شریف جوړېده بیت الله
بیت الله د جوړېدو عجیبه اندازه وه. خدای پاک نبی علیه السلام ته ایثار کړي بعضې کارونه د فیدې. بیت الله شریف سیلاب روان کړی و، سیلاب راغلی و روان کړی و، او دیوالونه یې شلېدلي و او چت یې نړېدلی و. او بیا یو اجدها خامار و په دې بیت الله شریف کې، دونه غټ خامار و چې کله به یې سر اوچت کړ او په دیوال به یې کېښوده نو لکه د کټي عمره سری و، دومره غټ سری و، او چې خوله به یې وازه کړه نو خلک به تېرېدل. نو د مکې قریش یو ځل لاجمه شو چې دا بیت الله خو روان دی، د خدای کور د جوړول غواړي، چا وله ګوتې نه ورتلې. نه دا به موږ روانو څنګه، دا به موږ څنګه روانو، او چا به یې د مار سره څه کې، دیا به څوک دې ته ورنږدې کېږي. الله دا رور وکړو دې دپاره چې نبی علیه السلام را لوی کړي او دې پکې صدار کړي. نو چې کله د پیغمبر علیه السلام عمر لږ زیات شو نو بس بعضې کسان راجمه شوې، دا د خدای کور دی، موږ که دا روانو نو موږ خو یې د بېعزتۍ او د بېادبۍ په خیال نه روانو، موږ خو یې د جوړولو لپاره روانو. یاره نو اوس هم د بعضې خلکو بعضې څیز له ګوتې نه ورځي، لکه د جومات کې اکثر دا جالې مالی که نه، نو خلک ولا ګوتې نه وروړي، لکه دا خو توتکري دي په دا جومات کې، او دا خو زبرګان دي. او توتکري د کوم نه زبرګ شو، د کوم نه چې لنستره چې دا زبرګ شوی دی، په خپل کور کې دا زبرګ ساتي چې جومات ته پې ککړ کړی دی. چا ورته په جومات کې لاندې دغه یو جومات ته راغلم، هغې ورته لاندې څادرونه اویزان کړي دي. هلکه دا څادرونه د څه دي؟ دا هم د توتکرو ته اویزان کړي دي. ولې توتکرې ولې دا غول کوي؟ نو دا جومات دا څادر یې ورته اویزان دي کړي دي. الله اکبر، دا چنګ چونګ کوي خلک د مانځه نه وباسي، خپل کور کې دا ساتي دا زبرګان. د خلکو په زړه کې یو دباو پروت دی چې که دې لمبوتې دې جالې یوړې نو څه نقصان به راته پېښ شي. دغه رنګې د هغې په ذهن کې دا دباو که دا بیت الله روانو نو موږ ته خو څه مصیبت پېښېږي. نو یو قریشي ورمنډه کړې په سسکور او کوداله یې راواغېشته او د بیت الله نه تیږه یې جدا کړه، وایي موږ خو دا د بېعزتۍ په خیال نه روانو، موږ خو د جوړولو په خیال روانو. نو چې هغه څلور پنځه تیږې وویستې نو بل هم راغې، بل هم راغې، نو بس ټول ورته متوجه شو. او مار سره خدای څه چلو کو، او غټ مار و. دغسې یو ځل غرمې سر اوچت کړی و په دیوال د پاسه یې سر ایښودی و، دې کې یو اجدها یو لوی دغه خامار راغی، دا دغه دا باز، یو لوی باز مرغۍ راغله. او چې څنګه دا بار دا باز راغې دا مرغۍ او ور غوټۍ کړې، نو دا خامار یې په دې پنجو کې ونیوه، اوچت یې کړ، وی تختاو. ټولو خلکو ولیدل چې هلکه خامار خو هغه دی هغه مرغۍ وتختاو، خامار خو یوړو. نو د خلکو د زړه نه د هغه خامار هغه هیبت هم لاړ ختم شو، بیت الله روان کړ. چې روان یې کړ نو د ابراهیم علیه السلام چې کومې تیږې وی خونه هغې ته یې ورسوم، راستر نه جوړول یې شروع کړل. نو چې جوړول یې شروع کړل د حجر اسود دا د ځمکې نه تقریبا چار فوټو چت دی، دغه ځای له راورسېدل. نو چا وی دا حجر اسود به زه ایږدم او چا وی زه به ایږدم او چا وی زه به ایږدم، جنگ جوړ شو. د یو قوم مشر وی دا زما حق دی، د بل قوم مشر وی دا زما حق دی، د بل قوم مشر وی زما حق دی، تورې راووتې. نو د هغې غټ قسم به دا و چې هغې به وینه راوړه او لاس پرې پکې کېښوده، د څاروي وینه به وه. نو د قومونو مشرانو پیالې کې وینې راوړې او پکې لاس کېښود، مطلب به را دې ده چې ګورې ما په وینه کې لاس بس ګنده کړی دی، اوس وینې به تویو. په دې شر ختم شو، څوکیداران یې مقرر کړل. اتفاق ته ګوره، سهار وختي د ټولو نه مخکې مانځله، یعنې جومات ته هغه وخت کې خو داسې منځونه نه وو لکه دا موږ چې دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم را وچې راغې، ټولو چغې کړې جاء الامین، هلکه بس امین راغې، ښه هغه امانتګر راغی، فلان کې راغې، فلان کې راغې. نو د پیغمبر علیه السلام دې وخت کې لا بالغ هم لا راکوټې دی، کشر دی، بالغ خو دی خو راکوټې وي، عمر یې کم دی د نورو په نسبت. هغه یو ډېره خشته فیصله وکړه، وی اختیار خو زما دی، ټول مشران یې راغونډ کړل، وی اوس ته اختیار دی که په خپل یې لګیا دا حجر اسود او که موږ ته وی. وی نه زما یو طریقه ده، هغه وکې نو د ټول به په خپل قسم کې رښتونې پاتې شي. وی یو څادر راوړی، څادر یې پرې راوړو، څادر چې راوړو خور یې که په میاس، او چې خور یې که نو حجر اسود یې راواغېش په څادر کې کېښود، په خپل لاسو مبارک، او ټولو مشرانو ته وی راشه دا پله ونیسي اوچت کې. دا دې جوړه کړې چې ټول اوچت کړي. نو د قوم مشران راغلل او پله ونیول او څادر یې اوچت کړ، حجر اسود په خپله اوچت شو. نو چې اوچت یې کړ نو نبی علیه السلام حجر اسود راواغېشت او په غاړه کې کېښود.
د بیت الله په جوړولو کې خدای پاک نبی علیہ السلام دا یو سم مقرر کړ او خيار فیصله وکړه. څونه خيار فیصله ټول مشران خوشاله شو. ار یو ما قسم کړو چې زه به اوچت کوم اکدم با بس ما اوچت کړه صدر کې ټول اوچت کړه. نو جون دې په مقام مکرمه کې د عزت تیرو خشته کله جون مزیدار مشرانو به قدر کوم زول به قدر کو او دا فضول گپ شپ او دا خنده خوندی د دې نه ځان ساتل دي. چته په زندګی کې نبی علیہ السلام فرمایي ما په زندګی کې چې بت ته سجده نه ده کړې نه مې د بت احترام او تعظیم کړی دی. لکه مې د ماشوموالي د نفرتو چې دا خو د کاڼي مورتې مونږ جوړو په خپل لاس وله مخونه جوړو او پوزه ولې جوړو شکل وله تراشو نو دا به مونږ له خیر راکوي. کوم شی چې ته جوړ کې نه به تاله څه خیر درکي. خیر به هغه ذات درکوي چې تا جوړی او ستا خالق او مالک دی. مخکې نه مې د بتانو له نفرتو نو یو سفر یې بل وکړه د 15 کالو په عمر کې د شام. هغه سفر یې څنګه و؟ په مکه مکرمه کې یو ښځه وه ډېره هوښیاره او مالداره ښځه وه. نوم یې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها و. د پلار نوم یې خویلد و. دې خدیجې سره بلا سامان و او نارینه څوک شته ده او د پیغمبر علیه السلام د امانتګرۍ چرچه خوره ده. نو دې خدیجې دا چل وکړه چې نبی علیه السلام ته سوال جواب راولېږه د چا په واسطه چې که تا زما سامان یوړه نو هغې ورته سوال جواب راولېږه چې که زما مال ته په تجارت کې شام ته وړې نو زه به دله ډېره ګټه درکړم د نورو په نسبت. نور خلک چې څومره ګټه بل له ورکوم د هغې له به تاله ډېره درکړم. نو نبی علیه السلام د خپل تره ابو طالب سره مشوره وکړه. هغه ورته ډېره ښه ده دلال شه. نو د خدیجې رضی الله تعالی عنها مال په تجارت کې د یو قافلې سره شریکو شام ته یوړو او د ده د دې خدیجې یو غلام او میسره نومې و. هغه سره د خدمت لپاره ملګری شو چې ماله به یو غلام راکوي چې ما سره دا مال تجارت کې خدمت وکړي کار را سره وکړي. نو میسره ورسره په خدمت کې لاړ. اتفاق ته ګوره لاړه کې یو بل پادري و نستورا ورته وایي. هغه سره د پیغمبر علیه السلام ملاقات وشو. دا خو راهبان و چې څنګه ملاقات د نبی علیه السلام سره وشو هغه قافلې والا ټول راغونتله او د نبی علیه السلام نه څه تپوسونه وکړل او د هغې جواب یې وکړ او هغې راهب هم اعلان وکړ و ای قریشو ډېر ښه بختم دی ښه بختور خلک یې وی څنګه وی دا کوم الک چې دا قافله کې تاسو سره روان دی د دن د آخرې زمانې پیغمبر جوړېدو والا دی. وی دلیل دې څه دی؟ نو هغه هم خپل کتاب راوویسته. وی ګوره دکه چې کومې نښې دي هغه زموږ په کتابونو کې موجود دي. هغې نستورا راهب هم د پیغمبر علیه السلام د نبوت پیشنګویي ورکړه او خبر یې ورکړه قریشو له دې میسره خو به دا هر څه نوټ کول چرچاونو بی بی خدیجی دی خپل میسره غلام ته وی چې دا لب تجارت لیږم خو د یو حرکت نوټ کوه ما ته والوی. اتفاق ته ګوره هغې مال ډېره لویه ګټه وکړه. دومره ګټه یې وکړه چې د خدیجې رضی الله عنها مال دومره ګټه ډو چې ته کړې نه وه. نو چې واپس راغلله نو میسره غلام بی بی خدیجې ته ټول الوی وی دقسې نستورا راهب خدا خبره وکړه. نستورا مشهور راهب و د عیسایانو هغه خدا خبره وکړه چې دا د آخرې زمانې پیغمبر جوړېدو والا دی. یوا او وی داسې کار دی چې مونږ پنور سره شو او په ده به د ورځې سوری کېده. دې پنور چېرته خدای نه دی پرېښی سوری به پې کېده. او درېمو عیسی عادت یې وی عادت یې دار چې چته دروغ نه دی ویلی په دې ټوله لار کې او نه ستا په مال کې په خرڅولو اخیستو کې ټګي کړې ده. او یو ځای کې یو سړي سره سودا کوله نو هغه ورته قسم وکړه چې د ما د پلات او په عزا قسمي په دا خدایانو په بوتانو باندې. نو نبی علیه السلام ورته وی چې زه خو ګورې په بوتانو قسمونه نه خورم او نه بوتانو لس عزت ورکوم. که ته ورکې وایه خو نه د په بوت ستا قسم منم او نه د بوت څه پروازه ساتم او نه په بوتانو قسمونه خورم. هغه ټول چې په سفر کې د نبی علیه السلام کوم ښه صفتونه دې میسره لیدلي و هغه ټول راوړل او بی بی خدیجې ته بیان کړل. او اتفاق ته ګوره بی بی خدیجه دغه وخت کې بره په خپله بالاخانه کې وه او نبی علیه السلام را روانو و. وی ګوره دقه هلک دی دی سور نور تا وګورو په د سوري تا وګوره د پازه په پرشتو یا ورځ ارزو چې د خو سوري په د پاسه کړی دی.
نو ګټه ډیره زیاته وکړه مال نو نبی علیہ السلام له پکې خمس بوته ایسا ورکړه نو دې خدیجی یو خوب لیدلی و خوب یې ولیده چې د اسمان نه یو سپومی ده ډیره ښایسته ښکلې رڼا یې کړې ده هغه سپومی اوچتیږي اوچتیږي چې ښه اسمان ته نوره اوچته شوه رڼا یې زیاته شوه نو ورو ورو راروانه و راروانه و زما په کور کې زما په داغې کې دا سپومی را پرېوته دا خوب یې ولیده چې دا خوب یې ولیده نو د دې د تر زوی ورقه ابن نوفل د پخوانیو کتابونو عالم و دا لاړه هغه د خوب اوس هم عالمانو ته خلک وایي نو ورقه ابن نوفل ته هغه خوب بیان کړه وی دغسې ما خوب ولیده وی ښه رښتیا به دا خوب دې لیدلی دی وی او وی ښه ته به د نبي آخرالزمان نکاح کې داخلیږي تا د خوب دا تعبیر شو دا خوب دې هم لیدلی و او دا خوب بی بی صفیه رضی الله تعالی عنها هم لیدلی و حضرت صفیه په خیبر کې د یو یهودي لور وه او په بل یهودي باندې واده وه غټ یو غټ مالدار یهودي سردار و په هغه واده وه او تازه واده شوه نو چې واده شوه نو دې هم خوب ولیده وی سپومی د مدینې د طرف نه اوچته شوه او د اسمان دې منځ ته لاړه او هغه سپومی راتله راتله زما په داغې کې را پرېوته نو د دې صفیې خاوند هم د پخوانو کتابونه خو یهودي و او د پخوانو کتابونو علم ورسره و نو خاوند ته ال وی وی سړیه دقسې خوب مې ولیده چې یو سپومی و د یثرب د مدینې نوم یثرب و د مدینې نه اوچته شو د اسمان سر ته لاړه او بیا زما د هغې کې را پرېوته نو خاوند خو یې پوه شو نو هغه مضبوط لاس اوچت کړه او دا صفیه په یو مضبوطه څپېړه ووهله وی ته جوړ د مدینې د سردار خوبونه یې نه ته د مدینې د سردار خوبونه یې نه نو د بی بی صفیه په دې مخ باندې یو داغ پاتې شو اتفاقا څلور پنځه ورځې پس نبی علیه السلام په خیبر حمله وکړه خیبر فتح شو هغه صفیه د پیغمبر علیه السلام نکاله رال نو په دې مخ یو داغ و نو تپوس ته چا وکړې دا په مخ دې داغ ولې دی وی دا خاون په څپېړه والی وم ځکه ما دا خوب لیدلی و او داسې خوب بی بی عایشې صدیقې هم لیدلی دی هغې خو درې سپومی لیدلی دی وی خوب مې ولید چې یو سپومی راله او زما په غېږ کې را پرېوته وی بیا مې ولید چې بله راله را پرېوته بیا مې بله ولیده چې درېمه راله زما په دې غېږ کې را پرېوته نو پلار ته یې دا خوب بیان کړه حضرت ابوبکر صدیق ته بابا دغسې مې درې سپومی ولیدې پرله پسې چې زما غېږ کې را پرېوتې هغه ورته اډو غږ ونه کړ نو چې نبی علیه السلام وفات شو او د بی بی عایشې په غېږ کې ته ساتلې وه کنه او د عائشې صدیقې په کوټه کې دفن شو نو ابوبکر ورته وی هذا احد اقمارکې وی دا د هغه یوه سپومی وه او وی دوه به نورې ووینې نو دویم ابوبکر شو درېیم حضرت عمر شو درې واړه کوټه کې دفن شو بهر کیف خدیجې چې دا خوب ولیده نو شوق نور پیدا شو چې یاره واقعي دا خو ډېر ښه خوب دی خو که خدای زما نبی آخرالزمان خاوند که خو دا خو به ډېر ښه نو د پیغمبر علیه السلام متعلق خو صفتونه مو چې دا د آخر زمانې پیغمبر جوړېدو والا دی او هغه نښې نښانې خلکو بیان کړې وې نو خدیجې ذهن کې دا خبره راغله چې ممکن ده چې همدا هلکه واقعي آخر زمانې پیغمبر جوړ شي نو نبی علیه السلام ته سوال جواب راولېږه د نکاح دپاره دغه وخت کې د حضرت خدیجې عمر څلوېښت کاله و او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر پنځه کاله و د نکاح پیغام یې راولېږه نو نبی علیه السلام وی چې دی کې خو زه څه نشم ویلی کاکا ته به ویم نو حضرت ابو طالب ته ل وویل دا حضرت ورته مونږ صرف د پیغمبر علیه السلام د تربیت په بنیاد وایو چې د حضور پاکې تربیت کړلې نور دی کافر مرد ابو طالب جهنم کې پروت دی قسمت خبره ده بهر کیف ابو طالب ته وی چې دغسې خدیجه ما سره سوال جواب رالېږلی دی غلام رالېږلی دی د نکاح اراده ده ډېره ښه ده لاړه و د نکاح د خدیجې رضی الله تعالی عنها سره وشوه د نکاح خطبه ابو طالب په خپله ویلې ده نکاح یې تړلې ده او مهر یې پنځه سوه درهم ولا په هغه وخت کې مقرر کړ پنځه سوه درهم دا لومبی واده و د نبی علیه السلام عمر پنځه ویشت کاله او ښځه له څلوېښتو کالو ده خو ډېره هوښیاره بیبي و الله عجیبه نظام کوي نو دې طرف ته د نبی علیه السلام نه مور شته نه بل څوک داسې مشره زنانه شته کور کې دننه خو بنده له ډاډ ښه ده ورکوي
تسلی ولا خذ ورکی نو که عمر د بنده د خذ کمی نو هغه خو تسلی نشی ورکولی هغه خاون نه ډاډ نشی ورکولی او په نبی علیه السلام خو وروستو مضبوطې مرحله را روانې وې نو داسې ښځه ولې نکاله راوستله چې مالدارم ده هوښیار هم ده مشر هم ده نو چې کله به هم نبی علیه السلام نه څه تکلیف یا مسله پیښه شوه نو دوی به داسې ډاډ ورکوو ښځه وه بیبی یې وه لکه یو مشره زنانه چې یو خپل کشر له ډاډ دغه ورکوي تسلی ورکوي داسې تسلی به یې ورکوله او د هغې مینه محبت الله اکبر د ښځې د خاوند په منځ کې مینه دا ضروري شی دی بهتره خبره ده د کوم خاوند چې د ښځې سره محبت او مینه ني یا د کومې ښځې د خپل خاوند سره محبت او مینه ني دا جون نیمګړی وي نیمګړی خدای دې دا نیمګړی جون نه مسلمان ساتي دا نیمګړی جون دی بعضې خاوند په ښځو ظلمونه کوي او بعضې ښځه د خاوندانو سره ظلمونه او زیاتي کوي د هر چا خپل حق دی د ښځې خپل حق دی او د خاوند خپل حق دی که ښځې د خپل خاوند د حق خیال وساته او خاوند د خپلې ښځې د حق خیال وساته او بیا بچی د دواړو دي د دواړو د خپلو بچو لحاظ وساته اس په مني خلاصه دا درونو که موږ د شریعت په دایره کې دن نه ژوند تیر کړو قسم دې کې اس مشکلات مني خو بعضې وخت کې ښځه د شریعت د دایرې نه سر بار وباسي نو د خاوند د حق خیال نه ساتي او بعضې وخت خاوند د شریعت د دایرې نه سر بار وباسي د ښځې حق نه ساتي نو د نبی علیه السلام او د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها محبت او زندگی مثالی وه د پیغمبر علیه السلام خپل کور او خپل اوس چې دا کوم ځای کې په مکه مکرمه کې اوس هم شته د صفا مروه نه چې سړی بار وځي یو لوی میدان دی او ټټی دي دا خلک ورته د ابوجهل ټټی وایي په هغې چې سړی بار وځي سرنګونه دي هغې سرنګونو سره خوا کې یو سړک دی روړ شی بې عامر سره خوا کې هلته کې یو مکتبه ده د پاسې بې مکتبه لیکلې ده او خوا کې اوس دا زمزم ټوټی هم دي خلک ته طبقې ډکوي زمزم او به هلته استي دي نو دا د پیغمبر علیه السلام د پیدایش مبارک کور لیکن او د خدیجې رضی الله تعالی عنها کور دا د مروه غونډی سره و هلی چې د باب المروه نه بهر وځي نو دغه ځای کې د نیانو دوکانونه دي اوس پیروان کړل پخوا وو اوس یې لږ شاته جوړ کړي دي د نیانو دوکانونه و نو دغې نیانو دوکانونو سره خوا کې د خدیجې رضی الله تعالی عنها کور و نو حضرت خدیجې رضی الله عنها خپل ټول مال ډېره مالدانه ښځه وه دا هم پیغمبر علیه السلام ته وقف کړو او خپل کور هم پیغمبر علیه السلام ته وقف کړو نو نبی علیه السلام د خپل کور نه بیا را منتقل شوی دی او د خدیجې رضی الله عنها سره اوسېدلی دی دومره بهترین ژوند د دواړو تیرېده چې نبی علیه السلام مبارک چې د خدیجه وفات شو که نه نو ګډه به اعلانه کړه یا چیلې یا ګډورې یا چیلوکې نو د خدیجې رضی الله تعالی عنها چې کومې ښځې دوستانې وې نو هغې ته به یې غوښه لېږله د هغې د مرګ نه پس د هغې د مرګ نه پس به یې د هغې دوستانو ښځو له غوښه لېږله نو بیبي عایشه وي ما له خو پرې غوسه راغله بل له خو په بل غوسه ورځي که نه وي ما به ورته وي چې د الله رسوله په دنیا او ډېر زیات صفت به یې زما مخکې کو نو ویمای چې د الله رسوله په دنیا کې بله ښځه نه وه دغه یوه بوډۍ وه چې دا سره وختکې نیولي بله چې بوډۍ شي نو وختکې خامخا حالانکه عایشه وي ما لیدلی نه وه خدیجه وی چې دا کوم وخت وفات کېده هغه وخت کې زه پیدا هم لانومه خو یې نبی علیه السلام مې ډېر صفت کولو ما له پرې قار راغی نو حضور پاک به وخندل چې انها کانت وکانت عایشه همدقه یوه ښځه وه په دنیا کې او همدقه یوه ښځه وه او نبی علیه السلام فرمایي یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبریل علیه السلام راغی ګوره چې اوس د پیغمبر خدمت کوي نو دا خو د الله د خوشحالېدو ذریعه ده جبریل علیه السلام راغی او جبریل علیه السلام وایي نبی علیه السلام ته چې خاص الله دې له رولېږله ما چې په خدیجې زما سلام ووایه دا لوی لوی منقبت دی او الله وایي چې زیر وله ورکا خدیجې له زیر ورکا چې جنت کې الله دې له یو محل جوړ کړی دی داسې محل دی چې د یوې ملغلرې نه جوړ دی نه پکې ټانکه شته او نه پکې پیوند شته یوې ملغلرې نه مې وله محل تیار جوړ کړی دی او نه پکې شور و شغرب شته او نه پکې سړی شته دی او نبی علیه السلام به فرمایل وی خدیجه رضی الله تعالی عنها د پیغمبرم ټول بچی دی نه پیدا وو بیبی فاطمه د دې لور ده بیبی رقیه ام کلثوم زینب دا څلورې لوڼه وې او درې زامن وو طاهر طیب او سو قاسم او څوک یې دا طیب او طاهر یو کس نه وو دوه زامن وو یو بچی ابراهیم
دا د ماریې قبطیې نه د پیغمبر بله بیبي هغې نه پیدا و، باقي ټول بچي د هغې نه پیدا و. او غار حرا کې چې به کله نبی علیه السلام عبادت کاو نو دوی به ورپسې ستوان وړل. غار حرا ته موږ نشو ختې، دومره ګران شی دی، موږ نشو ختې. اوچت غار دی او ختل سخت دی. دوی به ورپسې اوبه خېجولې، دوی به ورپسې ستوان خېجول او خوراک به ورپسې وړو. نو 15 کاله عمر د نبی علیه السلام و چې دا لومبۍ واده یې د بیبي خدیجې سره شوی دی او اولاد یې ټول پیدا دی. وختم دی، باقي د سیرت بیان دی انشاءالله آینده جمعه کې به بیان کړم. رب العالمین دې موږ د پیغمبر علیه السلام په نقش قدم روان کړي.